نظم دی چې زمې د زړه د کلي خانو مناپوهه غوندې وخت سره سم د وخت یو ځوان و مناپوهه غوندې د خدای بنده یم ما خدای ته بندګي کوله ما د چا دوه سترګو ته خپله زندګي کوله هغه خانخیله وه مالداره زه غریب هلک وم د هغې ښه نصیب و زه ډېر بد نصیب هلک وم هغې نادانې به دا ویلې چې پروا مه کوه د مالدارۍ او غریبۍ منځ کې سودا مه کوه زموږ په منځ کې د یارۍ ډېرې مودې ووتې په خوشحالۍ کې مې د ژوند دا څو لمحې ووتې بیا یوه ورځ مې پرې جذګه وکړله په دې جینۍ مې مرکه وکړله ما ته یې مخې ته لوی غرونه کېښول د جینۍ پلار راته شرطونه کېښول راته یې وویلې نادان هلکه زه خپله لاره وهه ځوان هلکه غریبي ورکه که خاني جوړه که زموږ په شانتې زندګي جوړه که بیا راشه زه به ګله لور در کړم او بیا راشه زه به خپله لور در کړم په ستړو ستړو حوصلو ووتم زه په ژړا او په سلګو ووتم ډېرو فکرونو او سوچونو سره په زړه پراته واړه غمونو سره کلی مې پرېښود ترېنه ښار ته لاړم د کار په نیت له کوره کار ته لاړم مودونه پس مې نوکري پیدا کړه ما ښار کې ځان ته مزدوري پیدا کړه ما به ګټل یوې روپۍ ته خوشحالي کوله ما به د شپې او هم د ورځې مزدوري کوله ګله وختونه بې اباله تېر شول ما باندې ښار کې 8 کاله تېر شول ګله وختونه بې اباله تېر شول ما باندې ښار کې 8 کاله تېر شول ما په نهره شپې سبا کړې هلته پیسې مې هم ډېرې پیدا کړې هلته ما ویل چې ځان سره به ډېرې خوشحالۍ یوسمه حیران وم پاتې چې لیلا ته څه ډالۍ یوسمه یو مې پیزوان یوه نتکۍ یوه ټیکه واخیسته په ډېره مینه مې لیلا ته سره جوړه واخیسته زه مې د مینې او ارمان کلي ته ښار نه شوم بېرته راروان کلي ته په ټوله لاره مې د ځان سره ټپې کولې ما د سهراب هر یو غزل ته زمزمې کولې زه مې د مینې او دلبر کلي ته ورسېدم د زړګي سر کلي ته زه مې د مینې او دلبر کلي ته ورسېدم د زړګي سر کلي ته هم ټول ځوانان او هم سپین ږیري هلته راټول وټول خلک د کلي هلته په ډېره مینه مې غوښتنه وکړله یو ماشوم نه مې پوښتنه وکړه چې راته حال ووایه زړګیه دلته ووایه څه شوي بچیه دلته هغې نازولي ګلالي ماشوم داسې راته وویل لیوني ماشوم چې ختمه د چا د ژوند قصه شوه کاکا د خان صاحب لور پرون شپه مړه شوه کاکا ختمه د چا د ژوند قصه شوه کاکا د خان صاحب لور پرون شپه مړه شوه کاکا د ارمانونو غږ نه کېوتمه اسمان نه ځمکې ته راپرېوتمه خولې نه مې چغه قدرتي وخته دغه ټپه هم ناڅاپي وخته چې ربه د هغوی ګناه څه وي د سرې ډولۍ ارمان چې تور له حد ته وړینه د سرې ډولۍ ارمان چې تور له حد ته وړینه